السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. صدق الله مولانا العظيم. درود الشريف ويا اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم بارك على محمد وعلى آله. زما معزز و محترم و مسلمانو، نن د بنو اجتماع آخری مجلس ته اللہ رب العالمین جل جلالہ تمام کائنات، اسمان زمکا، د اسمان زمکی کی چې څومره شیونه دي دا الله رب العالمین د انسان لپاره پیدا کړی دي او د انسان په خدمت کې لګولې دي. الله تعالی قرآن مجید کې دا خبره بار بار کړې ده چې تاسو د لپاره دا شیونه مو پیدا کړی دي او تاسو په خدمت کې مې لګولې دي. تاسو په طاقت کې نه وو چې تا د غوڅکار په خپل مسخر کړه وه، ما یې ته مسخر کړه. تا په قوت طاقت کې نه وو چې تا اوښ تا په خپلې قبو کې راوستله وه. ته خو یو ګیدار قبو کې نشي راوستله، منډې نه وایي، مزرعه نشي راوستله قبو کې. خو تا ته مې اوضاع در کړي دي، نیسي کله الله طاقت در کړه ده، خو تا ته خو دې عقل در کړه ده. تا ته ما د ټوله دنیا مسخره کړې ده. د سمندرونه تا دې پاره دي، د هواګانې تا دې پاره دي. په دې باندې مفصلې خبرې پرون د دوو ورځو کې شوي دي. الله رب العالمین جل جلاله د هر چا دې پاره، د هر مخلوق دې پاره یو فطري دین پیدا جوړ کړی ده. هغه د عدل د انصاف مطابق ده. په هغې باندې هغه روان ده، هغه نه ماته فایده رسېږي. اوس ما دې پاره یو دین په کار ده چې د هر شي دپاره یو دین ده. د ګبین مشکل دپاره خپل یوه طریقه ده، دین یوه طریقه چې په هغې هغه روانه ده، هغې نه فایده موږ ته راسي، موږ ته هغه فایده مو ته رسوي. د هوانو د چون د هواګانې دو خپل یو نظام ده، د ستورو د سترګې د خپل یو نظام ده، د تمام د کائنات کې چې څومره شیونه دي دو خپل نظام ده، هر یو نظام ده خپل. هغه نظام مطابق باندې هغه چلیږي، هغه فطري هغه خپل طریقې باندې چلیږي، هغه طریقې دی واجنه مو ته فایده ملويږي. اوس انسان ته خو الله رب العالمین دی پوره پیدا شوی، ته ځان دی پوره پیدا کړی، ته دی پوره دین شته که نشته؟ الله تعالی فرمایي چې ته دی پوره شته. داسې خو نشي کېده چې هر شی په عدل او قسط باندې جوړ ده، هغه کې هغه دی پوره یوه طریقه وي او بیا چې څومره چا دې پوره موږ دنیا پیدا کړې ده، بیا دې پوره یوه طریقه نه وي، زندګۍ طریقه به نه وي. داسې خو نشي کېده. نو الله تعالی فرمایي چې تاسو د پوره دین شته ده، ان الدین عند الله الاسلام. تاسو د پوره دین اسلام ده. دا اسلام
د تمام انبیاء علیه السلام دین ده د اصولي خبرې د ټولو برابرې دي عقایدې برابر دي چې کوم اصولي احکام دي دا ټولو کې ټول په یو دین من دي د کوم آدم علیه السلام دین ده هغه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دین ده البته شرایعو کې فروعي مسایلو کې لږ فرق د خپل وخت مطابق لږ تبدیلۍ کې شوي دي موږ اصولي خبرې هغه دي مخکې خلکو په دین کې فرق راوستلی و چې کوم د فروعي مسایل وو په هغو کې به دومره الجاو شو دومره به دغه کې خښ شو کې چې کوم دیني اصولي خبرې دغه یې پرېږدولې هغې وجه به یې دنیا محبت و فخلف من بعد خلف ادعوا الصلاة واتبعوا الشهوات زړونو کې به دنیا وه لکه دې باندې ما پرون مفصلې خبرې وکړې زړه کې به دنیا وه هغه دین خبره به پیش کوله خلک دین په ظاهر کې دین وه زړه کې به دنیا وه چې کله په منځ کې په دیني خبرو کې دنیا راشي هغې نه به جګړې جوړېږي بیا نه خپله کې اختلافات جوړېږي ورکې خپله کې بګاړ پیدا کېږي ورکې نو الله رب العالمین جل جلاله مسلمانو ته هدایت وکړو چې تاسو د مخکیني قومونو غنیمت کېږئ یوه خبره خو یې دا وکړه چې مسلمانو ټول په ټول دین کې داخل شئ ټول په ټول دین کې داخل شئ دین ټوکړې ټوکړې مه کوئ او په دین کې دی بل چلیار مه اختیاروئ که تو سیاست ده که تو جهاد ده که تو کومه یوه طریقه ده هغې طریقې کې تاسو د شیطان او د شیطاني خلکو اتباع مه کوئ هغې کې تاسو نو د اسلام په لار روان شئ اسلام د هر یوه لار تاته ښیلې ده تاته د هر یو ترتیب ښیلی ده لمونځ به څنګه کوې رژا به څنګه کوې حکومت به څنګه چلوې ټول ترتیب یې تاته ښیلی ده اصولي خبرې ته ښې دي نور بیا علماو ته ناست وي بیا هغه هغې نه خبرې راوباسي نو الله رب العالمین فرمایي چې تاسو د شیطان اتباع مه کوئ که تاسو کوم خط کوم قدم دی الله رب العالمین د دین نه څنګ ته شولو هټ کر شولو واویشتو یې نه بل پله میل شو نو بیا دا تاسو ډېر لرې لاړ شئ تاسو دا ګاډي هم به کتلی وي د ریل ګاډه ریل ګاډي یو سټیشن وي هغه سټیشن کې کانټې لګېدلې وي ګاډه به په دغه ځای باندې ولاړ وي یو پېښور ته روان شي بل لارې باندې روان شي کانټا چې هغه ځای کې لږ غوندې بدله شي بیا چې سي یو سر په ملتان لګېږي د بل سر بل ځای لګېږي دا ولې چې د همدې ځای کې د کانټا بدله شوه که یو ځای کې تاسو د خپل قدم د الله رب العالمین جل جلاله دین نه خطا کړلو دا به تاسو لږ لرې وباسي لا تتبعوا خطوات شیطان قدمونو پیروي مه کوئ په صحیح لارې سره یو هدایت یې موږ ته دا کړی ده پورا دین هغه عقاید دي هغه احکامات دي حلال حرام دي او دویم شی هغه تزکیه ده اخلاق دي غټ غټ دا دي به ډېر فروعات دي ډېر شخونه دي ډېر څانګې دي لوړې دي بیا معامل لکه حلال حرام کې عبادات دي بیا کې ډېر فرایض واجباتو کې څه کې فرض دي څه کې واجب دي څه سنن دي کې بیا څه کې حرام دي څه کې مکروه دي څه منهیات دي ډېر لوی نظام ده خدا غټ غټ خبرې مې ته وکړې دنه دالې بیا دا څه دي دین داسې شیونه دي چې هغې باندې دین ژوندی کېږي او دین په محفوظ کېږي او دین په پیلویږي لکه څنګه د انسان د پیلاو دپاره یوه ذریعه شته تاسو دومره لږ چې ناست یاست څنګه ناست یې چېرته راغلي یې آدم علیه السلام خو یو تن و حوا بیبي یوه ښځه وه ته چېرته راغلي یې د دومره خلک
د ربونو خلق چې پیدا شوي دي د څنګه پیدا شوي دي یو نظام ده د پیلوېدلو درنګ ته د اسلام فطري ده د دې لپاره پیلولو یو نظام ده او د پیولو نظام ده او د دې د محفوظ کولو دا یو نظام ده. الله رب العالمین جل جلاله دا دین چې کوم شیونه دي دغه طریقو کې په وخت لحاظ سره ته تبدیلي کولی شي ځکه دا طریقې دي نن ما طریقه ده سبا ته بله طریقه ده لکه څنګه مخکې تاسو حج فرض ده مخکې خلک په بلي جاز کې تلو اوس په هوایي جاز کې ځي مخکې خلک په وسیانو روانو په شانو روانو اوس بله طریقه شوه دا طریقې دي ځکه چې دا چونکې طریقه دي چې دا د دین د حفاظت لپاره ده یا د دین د اشاعت لپاره ده یا دین دی و د دین دی یو عمل لپاره چې عمل په تو کې هغه عمل ته ځان کې راولي هغې لپاره یو طریقه ده طریقه چې کومه دا کله بدلیږي کې ماسکې منهاج چې کوم دي دا مختلف کېدلی شي شرایع دا کېدلی شي هغه شریعت خو دا شریع حلال او حرام دي هغه نه چې د کومې طریقې دي دا طریقې بدلیدلی شي نو هغه طریقې مطلب مو دا لکه څنګه جهاد ده مخکې په تورو کېدو اوس توره چاته ویل چې ما تور مې جهاد کو څنګه وکړي تور خو تبرګا شته منصب تبرګا پیژنې تبر اوس پورا مخکې په نزو جګړه او جګړه په نزو کو څنګه وکړي نشي کولای هغه په اوس لکه څنګه هغه مخکې اوس بل نو وسیل راغلو نو دې دغه یو دین دا څلور شنه د دین دی پوره څه شي دا د دین دی پلوولو د دین دی حفاظت کولو او دین دی زده کولو لپاره او په ځان کې د دین په دغه چلیدلو باندې د دې لپاره څلور شعبې دي دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم جماعت کې وو مسجد نبی کې وو دا څلور شعبې موجودې وي یو په لابو صفان وستو صاحب صفان امام بریدلی وسه چې بتراغ کې شتاره حجانو قتل الله رب العالمین ټول تفصیل به وکړه دروشي فی الله هغه کې بو خلکو زده کړه کوله خلک راوللو اویات نبو اتیات نبو تاسو کې مستقل نوستو هغه بو د الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم خبر زده کولی علم به زده کولو التفقه فی الدین په دین به ځان پویولو اصلاح به خپل وکړه تربیت به خپل وکړو بیا مختلف دین ته لاړو څوک به یمن ته لاړو څوک بس ته لاړو هغه کې به خلکو ته شیل کول ته مستقل یو ترتیب بل ترتیب د جهاد هغه نه بو فوت للو جهاد ته خلک لرو هغه د مسجد نبی کار ده بل کار نه دا لکه څنګه دعوت ته مسجد نبی کار وو تزکیه د مسجد نبی کار وو ذکر اسکار د مسجد نبی کار وو تعلیم و تعلم د دین د مسجد نبی کار وو دغه جهاد دین کار وو ذکر مجالس وو کیو تعلیم مجالس وو لګیدلی وو کی دا ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مسجد نبی اعمالو سرپرستی نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوله اختلاف تکونه او نه دا چا دایل ز تبلیغی نه دا چا ز مجاهد نه چا دایل چې زه یو بل شای بس مسلمان یو خپلګي دا خبره به کوله ځکه چې ټول یو کار په خپل او که ضرورت مو شو کوم په لور ضرورت شو بل ترتبي ضرورت پر کولو بیا یو زمانہ راغله چې کله دا یو سات کور کې وسات راغلو نو هر سړي دا ټول کارونه کوله نشو نو علماو تقسیم کار وکړو دا مدرسه ده هغې خلکو ته سبق شیلو هغې نه خلک فریق شو هغو کې به ځنه خطیبان جوړ شو ځنه کې مختلف خلک یعنې هغو ته خدای زبان ورکړی چا ته خدای قلم زور ورکړی وي دا الله رب العالمین تقسیم کړی ده که ټول قلم چلولی به خبرې به چا کوله نو څوک یې په خبرو لې کړی چې ته یې په خبرې کوه او ته دغه چل ورشیاله داسې خوږ اواز وي داسې طریقې سره خبرې کوي لګیا وي ته او چاته خبرې باندې ته خبرې نشي کوله ته کلام چلوه او چاته وایي چې خبرې نشي ما کوه کلام ما چلوه
جذبه چلاوه لکه مثلا مولانا الیاس رحمت الله نه خبرې زاوی نه څه خبرې زداوی خو چې دا یلو په خپل چې دایمو جذبات سره دایمو ژبه ملګرتیا نه کوي دایمو جذبات سره دایمو ژبه ملګرتیا نه کوي فصیح نه و نو الله رب العالمین جل جلاله مختلف خلقنا مختلف کارونه خلی دا الله رب العالمین جل جلاله بندوبست دا ترتیب برابر کړی دا هغه کې دا به خلکو تقسیم ولګولو ا تقسیم خو په خپل ځای ښه ده خو موږ نه جګړه جوړه کړه جګړه شانه ده یو اوس چور تشنو دا مختلف خلق مختلف فکرونه دي په الله پیدا کړل دا مخکې مفید وو خو موږ څو نقصان وکړو یو نقصان موږ دا وکړو چې دین حفاظت دا دی علماو کار دا به کوي موږ خپل یې کارونه یو ګډ وډ کو ګوره یو فوج ده په بډر باندې ناسته یو پولیس والا ده هغه په دا چوکو باندې ولاړ وي هر څه لیاش شي یو ټریفیک والا دی او کې به شعبي دی خپل دا ټول کې حکومت نظام ده خو که فوج په عوامو کار باندې کار لري کنه لکه څنګه نن سبا لري نو فوج خپل کار نه ووت کنه ووت فوج سرحدونه چې پریږدي سرحد به غیر محفوظ وي خلک به تنګ وي ځکه چې هغو ته د خلکو چل نه ورسي هغه ځای کې هغو ته دا وي چې دا خو دښمن ده دښمن ته څه کوه دښمن ته د ځان کې روب سره ګرځوه داسې ځان په بروه او ځان تکړه تکړه کوه او ته پشکېږه ځکه چې خو دښمن ده دا دغه چل شیله ده هغه چې عوامو ته راشي موږ ځکه کله په چوکو ورته ودرېږي موږ ته پش پش کوي ځکه چې دا پش پش زده کړي دي دا ځکه دغسې نه ده ښه خل ده خل بد نه ده خو دغې کار نه ده دا کار چې پرېږدي دې کې به دا کار کې بېګار پیدا کوي او دا پولیس والا که بډر ته وستی بیا ځي که دا کار نشي کولی ځکه چې دا خو عوامو سره روږدي دي نو د هر چا خپل کار دا نه د علماو کې د هر چا خپل کار علما ځنه خل داس دي چې هغه د موږ د بډرو باندې کار کوي په د سرحدونو باندې هغه داسې کار موږ ته کوي چې هغه یایي چېرې چې ته داسې که چا د نبوت دعوا وکړه هغې ته بلیار نیسو ځکه چې هغه ایمو ته سرحد راکراس کړو څه شی کړو سرحد ایمو ته ارمات کړو که چا د قرآن مجید کې څه داسې یوه خبره کوله چې هغه د قرآن نه مخالف او هغې له اربغان نیسي ځکه چې هغه په بډرو باندې ناست د علماو دا کار ده دوی بد به نه غواړي چې ته هغه ته د بډرې پرېږده ورسه مو سره رسه وشه د خپل کار ده کوي دا د کار ده اوس که دا عوام چې کوم دي دا بډرو سره کول شروع کړي بډرو والا علما چې روش هغه کار پرېږدي څه ده نو دا کار به نه چلیږي د هر چا دپاره الله رب العالمین جل جلاله د علماو کې مختلف طبقات دي چا ته یوه جذبه ورکړې ده چا ته بله جذبه ورکړې ده دا په خپل ځای باندې مفید شیونه دي ډېر مفید دي پکار دي ضروري دي موږ ته یو بل سره امداد کول پکار دي تعاون کول پکار دي سره خو نقصان داسې کېږي چې کله چې کوم خلک د کوم علما په سرحد باندې مقرر دي چې هغه بنیادي مسایلو په ځای باندې فروعي مسایلو کې کله چې کله جګړې شروع کړي ځان د پولیس سره جوړ کړي بیا څه کېږي بیا خپله کې اختلاف جګړه ځکه چې هغه چې کوم ترتیب باندې هغه مقرر و هغه یې پرېږدولو نو هغه بیانات چې هغه څه دي بیانات چې کوم اصولي احکام دي دو ذمهواري وه چې دا ودو چې کوم سرحدي علما دي سرحدي مطلب دا نه چې صبح سرحد والا دي چې په سرحداتو باندې ډیوټي ورکوي چې موږ ته دښمن راګارډ نشي
نو دشمن ګړېدل دا به حفاظت کوي، خو دا که به د خپلو تر ګاټ شو که نه چې د خپل دښمن وګڼلو، لکه مو ته ویلو چې د فوج کله به هغه مو تروشي بیا څه شه کوي؟ بیا پش پش کوي، بیا هغو ته پوشي بلوټ کوي. لیکلي وي چې که نه یو قدم ورتېر شي بیا دې په ګولۍ ووهله، یایي که نه تاسو ته لیکل دي. مسلمانو فوج مسلمانو حفاظت پر غلی او ته چې کوي قدم در تیر کو ځکه به دې په ګولۍ ووهله. هغه چلته چې تا کې زده کړه ده بډر کې زده کړه ده چې بډر کې خو چې کومه ده څه وي ته بډر یې که څه وي دی باونډري په باونډري خو چې یو قدم ورتېر شي بیخي ولي که نه نو هغه چې دا دښمن د موږ ولي. نو دا ځنه جماعتونه د فروعي مسایل چې اختلاف ته دا موږ خپل اختلاف ته چې کله علما په دې کې جګړې شروع کړي د خپل پردي وګڼي جګړه وي که جګړه به نه وي. شیل اسکاټ باندې موږ جګړه د خپله کې په دې په څه نیولې خپله کې او دا رښتیا دا اصولي مسله ده. د لاسونه په ځیګر کېږدوو که په نامه یې کېږدوو دا د ختم نبوت مسله ده چې دې کې زه یم. دته فرعي مسایل دا موږ خپل د عوامي مسایل د څه دي خپل د ننه کې مسایل دي دې کې اختلاف کېدلی شي دې کې دا درس هدرسي وي خو که دې نه ته بډر جوړ کړي باونډري نه جوړه کړي بیا به څه کوي بیا به ته هر شا دښمن وي. یوه غلطي موږ دا کړې ده چې دا د جګړې و چې د کوم د موږ د کورنۍ اختلاف و چې دې کې فایده وه الله رب العالمین دا موږ په رحمت سبب ګرځولی و هغه نه موږ زحمت جوړ کړو هغه نه مشکل جوړ کړو. زه یوه ورځ حرم شریف ته لاړم نو هغه ځای کې سوچ واخیسته ډېر رش و د ښځو به خپله کې هسې به خپله ښځه لاس نه نیولې وه داسې کلکه به یې نیولې وه چې نه ورکه نه شي د چې کله د حج اخري یوم شي بیا ډېر سخت رش شي هغه ځای کې به ښځه خپل لاس نه نیسي که مور دې هغه به لاس نه نیسي که خور دې هغه به لاس نه نیسي او کله کله بیا چې کله طواف کوي بیا کله کله خپله کې وجنګېږي. مفتي صاحب خو هر کال روان وي ته پوه شې نه وکړې دغه دا به څه جنګېدلی نو ما ته سوچ راغله چې یا رب العالمینه د امام شافعي رحمت الله علیه خو یایي چې که ښځې سره د لاس ولګېدو دغسې او داسې مات شو موږ خو چې نه ماتېږي موږ اعتکاف خو بیا وشو نه څه ده طواف مو وشو دا به طواف څنګه کوي او داسې یایي امام شافعي رحمت الله علیه چې کله که د اوداس دې مات شو بیا د اوداس لکه څنګه المزه دې پوره شرط ته درنګ ته د طواف دې پوره شرط ته نو دا څه کوي که ښځه پرېږدي ښځه یې ورک کېږي نه که ښځه نه پرېږدي اوداس یې ماتېږي دا اوس کوي څه شه د ملا ته چې وسواس یې روانې شي بیا هغه یا خطرناک وي. زه د وسواس واخیسته خدایه دا به اوس څه کوو دغه د شافعي به لمونځ څنګه کوي د طواف څنګه کوي دو طوافونه د شو حج یوم ختم شو هغه مخکې زمانې کې بلږ غني ضرب خلک د حرم خلګېدو خلک به ډېر نه وو تقریبا سن 74 خبره که سن بیا هسې دغه لږ خبره ده. نو زه ناست و نبي کریم صلی الله علیه وسلم د قدمو مبارک ځای کې ناست و خلک رش کام شو یو عالم راغلو ترکي و انا ترکي مشه او موږ ډېر محبت کوي پاکستانیانو سره هغه غټ غټ دي نو ما ورته چې زه خو پاکستانی یم بس موږ وروڼه یې خپله کې ټول مسلمانونه دي ډېر ښه سړی و عالم و بیا داسې ویل خدای ګویا کړو چې زه شفیع مذهبه یم بس ما ته خبره لاسته راغله ما چې تاسو د طواف څنګه کوئ د طواف خو تاسو کوئ د طواف په څه طریقې کوئ هغه پوه شو عالم و چې دا اوس مونه څه تپوس کوي که بل څوک وه بیا خبرې کوله عوامي سړی وه یو عام سړی وه ما ته وایي چې زه پوه شو خبرې من چې کله موږ د ترکو نه روان شو حج ته
بیا موږ د اودس په مسالې کې موږ ځان ته حنفیان یایو نو ما ته تاسو حنفیان یې دا خو تاسو شام مذهب بدلې ده چې کله اودس متېږي دا تاسو به کایونه کوئ په هغې اودس نه ماتوئ وینه مو وځي په هغې اودس نه ماتوئ ښه سملوس لګي په هغه نه ماتوئ دا خو خبره ډېره ازاده کړه هغوی دغسې نه کوو د موږ په نیز باندې چې کله موږ نه وینه ووځي بیا موږ یې چې اودس نه ماتېږي خو چې کله موږ په حرم کې وینه ووځي موږ یې چې اودس یې مات شو ویلې چې څوک یې چې مات شو امام حنیفه صاحب چې مات شو ځکه چې موږ هغه مسلک اختیار کړی وه چې بس دا چې د اودس په مسالې کې به موږ چا مسلک کوو امام حنیفه رحمت الله کوو اوس ما سوچ وکړم چې ګوره څومره لوی وسعت ته څومره لویه مهرباني دی الله رب العالمین جل جلاله که یو کلاس یوه خبره وه دلته په ساعت کې دا نه شوه چې کوم خلک په وچې دیره ده هغو نه چې پیشو اوبه وڅښي به وکې نشته که خر یې اوبه وڅښي به وکې نشته داسې کېږي که سپي نه وڅښلېږي ټیک ده چلېږي خو چې کوم خلک کوفې کې دیره ده په دریابونو دیره ده د اوبو سره ډېر هغه ده هغوی چې پیشو چې وڅښلې هغه مکروه دي هغه وایي چې خره وڅښلې هغه مشکوکې دي ډېرې خبرې سره کوي نو الله رب العالمین جل جلاله دا ټول چې کوم د کوم نموز چې منه مسلې چې کومې دي دا چېرته کې رخصت ته چېرته کې عزیمت ته چې دا چېرته کې رخصت ته چېرته کې عزیمت ته نو دې موږ په دوه مسلو کې دومره خپله کې جګړه شروع کړه چې دې معذاب جوړ کړو یوه خطي موږ دا شوې ده او موږ خپله یې کوله باک نشته خو چې کوم سرحدي علما دي که نه د بونډري والا فوجیان علما چې کله دا دې کې حصه اخیستنې باندې کي نو قوم ټکره وایي بیا قومونه جنګېږي خپله کې د جګړه تاسو نه سبق کاسې څومره جګړه ده وړو وړو مسلو کې خپله کې داسې خطا یو چې ته وایې چې دښمن هندو برداشت کولی شي خپل مسلمان نشي برداشت کولی بل طرف ته مسلمانو ته شیطان بله ششته کړې ده پښتنو ته چې تاسو پښتونخوا یې چېرته دی پښتونخوا که ته دی ما ته د ما درس سره څه خیبر سره لګوي که نه تاسو دشم ته یې پنجابي ته چې ته پنجابی اسلام کې دا ټول د جهالت خبرې دي ټول مسلمان یو دي که پنجابا ده که پښتون ده که هغه مهاجر ده که هغه څوک ده چې مسلمان ده دا د ما ورور ده فرق شته خو هغه فرق قرآن بیان کړی ده الله تعالی په خپله بیان کړی ده چې تاسو کې کوم شی زیات متقي ده هغه زیات معزز ده نور نه پښتون معزز ده نه پنجابا معزز ده نه مهاجر معزز ده نور دوره ده نه پنجابي یاله والا ده دا ټول برابر دي الله په نس باندې یو فرق شته چې څوک د خدای ډېر عاشق ده الله سره ډېر محبت ده د الله تعالی امورو کې ډېر احتیاط کوي هغه سړی څه ده هغه خدای ته ډېر نږدې ده الله دې موږ خپل ځان ته نږدې کړي دا جګړه موږ ته کفار اچولې ده تاسو وګورئ 70 بګۍ رسېدل د ریډو ده دا ټوله دا کړغېږي څوک سپین اوسي څوک سپین اوسي ټول عارض پاکستان پسې غپېږي تمام عارض د پښتنو داسې دي د پنجابیانو داسې دي خپله کې په دې لګیا دي په دې موږ دا بېګړۍ ځان هوښیار ساتئ موږ څه شی مسلمان یو یک یو وجود یو لکه څنګه دی وجود دا یو لاس ده یو پښه ده یوه سترګه ده چې کوم شی باندې ته نقصان تکلیف یې کوي یوه سترګه یې نه وي کمه شوله دا ټول خپل ګڼي دا دینداره خلک دو ته شیطان بله ششته کړې ده دا کارونه خو تقسیم دی پوره و چې کوم په کوم کار کې لګېدله ده هغه یې چې د بل کار ولا خو رښتیا لکه خدای دې لارې نه خطا شوه ده نو چې ته کله منې
چې جهاد شته منې که نه منې ټول شته او دا منې چې تبلیغ شته ځکه چې څوک خبره خو به څوک رسوي که نه د دوایانو دوکونه که دوایانو کارخانې موجودې وي د تقسیمولو ولا نه وي دوکانو ته دا دوایي ورسېږي که دا فکټرۍ موجودې وي بومونه جوړوي اټم بم جوړوي مزایل جوړوي خو داسې فوجیان نه وي چې هغه یې په چا وچلوي دا فکټرۍ څه کار به درسي مسلمانو نرسي دلته چې کوم خلک دا دین دا مدرسې دي دا خل تیروي دا بم تیروي دا مزایل تیروي دا د دین سپیان تیروي نو که دو څوک بد وایي نو دا غلط کوي ځکه چې فکرچی کې چې تاسو سره پنځه توپک وي چې هغه د دښمن ونیولو یا د نه ورک شولو یا د نه موت شولو نور ته توپک نه جوړېږي محتاج شي که محتاج نه شي مفلوج شوي که نه نو دا هغه ادارې چې کومې دي مدارس دا موږ ته خل تیروي ورته عالمان تیروي ورته په کې بیا عالمانو کې څوک په سکول نه وځي هغه کې دین خدمت کوي څوک چا داسې الله رب العالمین زبان یې کړی خو په کتابو ښه نه پوهېږي هغه ته چې تبلیغ کې ووځه په خبرې خو کولی شي که نه هغه خبرې بیا کوي چاته چې کتابونه یې څوک یې په کتابو مشغول کو دا ټول کارونه خپل کارونه دي تبلیغ ضروري شو دا تعلیم ضروري شو اوس دا چې دې باندې عمل مدرسه شته ده خو تاسو د مدرسې وګورئ په مصر کې مدرسه ده د هغې مدرسې عالم وګوره د پاکستان د مدرسې عالم وګوره ډېر فرق محسوس کړي چې کله د مصر عالم وګوري نو تا ته به دا وایي چې دا انګریز ده که دا مسلمانو دا پته به نشي لګولی پتلون به یې چولی ټای به یې چولی یوار زموږ ورور دی نعمالدین نومیږي الله تعالی دې خوشحال ساتي هغه وایي چې په دوبۍ کې یو سړي خطبه ویل کړه ډېره ښایسته ږیره وه او ډېر خوږ تقریر وکړو ډېرې خوږې خبرې وکړې زه ورغلم چې موږ زه دغه د مولانا دوا وغوړه ویښ زه کور ته ورغلم وار مې ته وټکولو چا ته چې دا یې کور دی مولا چې موږ ووتو کور پتلون کې ووتو ږیره نه وه چې ما ته چې مخه مولوي صاحب په کار ده دعا یې نه خوله چې کوم جماعت کې نن خطبه ورکړې وه چې زه په خپله نه کړه ږیره چولې وه خلکو ته ږیره چولې وه چې کله په ورځو کې تقوا نه وي د زړه تزکیه نه وي شوي د الله د تا په زړه کې نه وي راغله یو داسې یو علم نه وي سره ډاکټر به وي د ډاکټر د علم کوم تخصص به یې کړی وي هغه مفتي وي هغه ابو عالم وي خو هغه په زړه کې الله نشته ده چې کله الله کې نه وي د علم چې کوم ده دا به د خلکو دپاره فتنې سبب ګرځي د خیر سبب نه ګرځي دې وجه نه دا چې د خانقاهونه دي د تزکیې مراکز دي دا دې دپاره دي چې د کوم علم دې کړی ده په دا عملي شه داسې تا کې ترتیب برابر کړي داسې هغو نفسیتي ماهر وي چې تا په د کوم علم چې تا کړی ده په د دې په اخلاص روان کړي ضروري ده که ضروري نه ده دا قرآن مجید کې الله رب العالمین د نبي کریم سم کارونه ښیلي دي یتلو علیهم آیاته چې دوه باندې څه کوي تلاوت کوي د قرآن یې عقاید راغلو دي هغه ښیي ته ویزکیهم تزکیه یې کوي ویعلمهم الکتاب والحکمه دا کوي په قرآن کې جهاد ایتونه شته په قرآن کې تبلیغ ایتونه شته په کتاب الله کې تزکیه ایتونه شته دا ټول زموږ کارونه دي جهاد یې موږ ته ضروري ده که جهاد نه وي نو بیا مدرسې به وي تبلیغونه به وي دا ټول کارونه به روان وي
خو چې مجاهد د خپل نه وي که نه بیا به ته دغه امریکې ته محتاج وي. دا تاسو دعوانې خو سره شته دي، ته انکار نه کوم. تبلیغانو به دعوانې کړي وي ته پټې پټې، علماو به ته پټې پټې دعاګانې کړي وي، صوفیانو به تا کړي وي، خو ټکره چا وویله د امریکې سره؟ ما خو نه ده ویلې صحیح ته د امریکې ناست تاسو سره چا وویله د امریکا؟ الله تعالی وویله، د الله تعالی د مسلمانو په لاس وویله، 40 نه زیات ملکونه ته جمع شوي وو او په خپله یې ویلي چې طالبان 15,000 خلک ده او هغوی سره تبرګا و تبرګي باندې جګړه کېږي نن سبا زمانې کې. هغوی سره توره وه، زیات نه زیات کلاشینکوف یې سره وه، یو یې سره بم و، بوتل بم، بوتل کې څه تیل چولو که څه یې کولو هغه یې چولو خلکو ته. دا یې د اسلحه وه. د دې مقابلې کې قسم قسم هتیار، قسم قسم وسایل او داسې وسایل چې هغه په خپل امریکې کې ناسته تاسو کې ډزوي ته. خو الله رب العالمین چې تا کله په رښتیا مولیا وتړله د افغانستان د طالبانو، الله رب العالمین مدد وکړو نه وکړو. پاکستانیان اسرائیل ستلوبو سره ټول دا ټول مسلمانانو کې جنګ ده، دغه نه وتلو جنګ به کولو. لږ غوندې ټایم کې الله رب العالمین جل جلاله څه کام څه د پاسه 40 ملکونه اوس هغه یې چې موږ ته موږ سره مذاکرات سره وکړئ که نه ازاد خو پیزه خو مو وکړئ، پیزه غواړي خپله. که دا جهاد نه وه دا امریکا به دې ځای کې ناسته وه. ته که دا جهاد نه وه تا ته اوس ځای کې ناست و. دا ټول پاکستان ته لګیا دي، پاکستان ختم کوي. پاکستان بد مه غواړئ، پاکستان بد مه غواړئ. تاسو ته الله ښه ملک در کړی ده، د دې کې مدرسې ازادې دي، په دې کې خانقاهونه ازاد دي، په دې کې تبلیغ ته په ازادي کولی شي، بل ځای کې وکړه که نه نشي کولی. دا ملک د تاسو ته چې خبرې درچوي دا باطل درچوي. مطلب یې دا ده چې څه طریقې سره د پاکستان کې د امن ختم شي، د ده کې بګاړ راشي، د پاکستان ټوکړي ټوکړي شي لکه څنګه نور ملکونه ټوکړي ټوکړي شوي دي. وګوره دا قطر ده، دا دوبۍ ده، دا سعودیه ده، ټوکړي ټوکړي شوي دي. غریبانو کې قوت نشته، زړه غواړي خو کولی نه شي، ویل نه شي کولی چې طاقت نشته. چې تا ټوکړي ټوکړي کړي په انډما به څه شه کوي، په انډما به کوي څه شه، انډما خپله خو نه چلېږي. نو دا او شریعت به ته نفظ کوي، په چا نفظ کوي؟ د خسار نفظ کوي. زه خو ته کاسې که نه پاکستان ډېر ښه ځای ده. دې بد خرچته ورکړي. دا دوا کوشش کوي، دوا کوي، کوشش کوي چې الله رب العالمین ښه خلک دا مخته کړي. فوجیان کوم ښه خلک یې هغه خدای مخته کړي، مصر کوم خلک یې هغه خدای مخته کړي، چې کوم خلک د سیاسي کې کوم ښه خلک وي د دین لپاره مفید وي هغه د الله تعالی مخ کې. دا موږ خپلې دعاګانې به کوو ته. خو تاسو دا زه خبره کوم چې دا زموږ ملک ده، زموږ ملک نه دې لپاره دې ته د تمامو کافرو سترګې نیولې دي، ځکه چې هغه په دې پوه ده چې پاکستان کې هغه جهیري دي چې د هغې په ګنډو کېنول امریکا. څه خو افغانیان دي، پاکستان کې لږ مجاهدین دي، دا یې په ګنډو کېنوله او اوس پاکستان مې نظیر ده. نو که دا جهاد نه وه د دوی چې کومې منصوبې دي هغه مخکې نه په 2000 کې دوی چې پاکستان ټوکړي ټوکړي وي، دا د مجاهدینو برکات ده. جهاد باید مه غواړئ. خو دې کې یې نقصان مونږ ته دا وشو چې تبلیغ والا ویلو چې دا زه اصل کار کوم، د مجاهد اصل کار نه کوي. مجاهد ویلو چې خدای په ټول په تاندر ولګوه وشي که نه، ټول توپې کې وورځوه، ځکه چې د یو کار نه ده، کار ول خلک موږ یو. صوفي ویلو چې ټول کار ټول تکړه خو زه یم، که چا کې اخلاص نه وي جهنم ته به شهید درومي، ځکه چې خو شهادت به خدای دپاره نه وي. سخي به درومي، ملا به درومي، ما سره شي د نور پرېږدوئ، ټول پرېږدوئ. عالم غریب خو هسې خو جوات خبره خپل ځای کې ناست و، نو دا ټوله خپله کې جګړه شروع کړه. کار مو یو ده، دین مو یو ده، رب مو یو ده، خو چې کله زه د خپل
کار ته خلق غواړو بل زه نفي کوم دې مطلب دا شو چې زه د الله رب العالمین د دین چار نه کوم دین چار کوم خو خپل دین چې زه ماته رایې غاز کوم چې مو کوم دین مو جوړ کړی دا چې کوم الله جوړ کړی دا هغه دین خدمت زه نه کوم زه د هغه دین خدمت کوم چې د خپل پرته خدمت کوم دا توحید نه دا شرک ده ته چې خدا دا پرته خدمت ده او نن سبا د پرتی بځای کې موږ ټول ملوث یو الله رب العالمین جل جلاله فرمایي دغه مشرد کې دغه آیاتونو کې دا تعلیم راکړه ده یو خو مشتری چې تاسو د الله نه وویریږئ لکه څنګه د الله نه د اورېدلو حق ده او دغه تقوا تاسو وخت پورې نه وي بلکې مستقله وي همیشه وي حتی چې تاسو ته مرګ راشي په دې باندې بیا یې چې په دغه قرآن باندې منګولې ټینګې ولګوئ داسې منګولې په ولګوئ داسې منګولې په ولګوئ پرې یې نږدوئ که څه خپله کې فرقې ولت نه کوي خپله کې پرتی ما جوړوي پرتی که موږ دا کفر سره مدرسې سره ده نو تاسو ته څه ویلو چې فوجي جګړه چا سره ده چې کوم بډر باندې ولاړ ده خپله چې کوم سرحد نه د ملک نه چې کوم خپله خال ده هغه سره ده خپله سره نه ده درنګ ته د تا جګړه عالمه چا سره ده چې کوم څوک تا سره اصول دی متوي د اصول تو بډر ده اصولي احکام چې کوم دي د څه دي دا تو بډر ده هغه دین احکام هغه دیني ضروري احکام چې هغه احکام چې په هغې څخه کفر ته وځي دا توبه ډر ده نو خپله کې خطایي برسي وي کمزورۍ برسي وي دا توبه ډر ده چې په ده به ډر دی څوک رمتوي ته ته فوجي ته بغض کې لار نشي ویته خو موږ تاسو وګورئ خپله کې په جګړې وویشتو خپله کې جګړې کوو نو الله تعالی فرمایي چې تاسو پارټي بازي مه کوئ بیا الله تعالی کې فرمایي مخته ولا تكونوا كالذين تفرقوا ګوره کسه تاسو نه مخکې ملکونه خپله کې قومونه دو خپله کې اختلاف پیدا کړو او کې فرقې جوړې شوې تاسو د اصولي خبرې باندې خو هغه چې اصولي خلاف وکړو کافر شو خدا نه چې خپل ته کافر نه ونی موته سارولو خپله کې دوه تر منظره وه دوه جماعتونه وو موته وی چې مفتي صاحب د بله فرقه کافره ده مو چې ویلي کافره ده ځکه کافره ده چې دا علماو لیکلي دي چې که څوک په قصدن باندې سجده الله ته لګوي او داسې نه وي او داسې دا ګستخي کوي نو د ګستخۍ د وجې دا کافر ده نو د منطق ته کس او دا چې کوم ده دا فرقه دا مریان چې کوم موږ مخالف کې راغلي دي دا چې په تمکه او داس نه ماتېږي چې په تمکه او داس نه ماتېږي خو او داس خو ماتېږي هغه په نظم باندې او داس ماتېدو نو چې او داس ماتېږي په اوس دا قصدن د سجده لګوي کافر شو که کافر نه شو مو چې مریض شي خفه کېږي خو به نه خبر تپوس دې نه کوم چې وکړه تپوس مو چې د وینې باندې تو داس ماتېږي که نه ماتېږي چې ماتېږي مو چې امام شافعي رحمت الله ته څه یې خو ډېر به داسې د وینې نه لوړه وه سجدې لګول دي ته یې څه یې چې هغه ډېر لوی سړی و نو مو چې هغه چې لوی سړی و د تمکه یې ولګول غریب کافر وي دا زموږ منطق ده صغرا کبرا خپله جوړوو نتیجه خپله وباسو دا الله رب العالمین دغه داسې نه وي چې څوک کفر کېږي او کفر نه مایه هغه یې چې بې ځایه څوک ما کفره وه چې ته ته صغرا کبرا جوړه کړي بیا ته خپل ځان د خبرې جوړې کړي بیا دې دا کافر ده بیا دا ده بیا دا ده د خپله کې اختلاف جوړ کړو څنګه مو خوښه ده خبرې خو پوه شوئ که پوه نه شوئ اوس تاسو ته موږ تحریک په خپله تاسو ته د اهمیت پته لګېدلي چې موږ څه کول غواړو په دنیا کې موږ دا غواړو چې مسلمانان سره ټول یو وي چې د کفري مسایل دي په دو کې ګنجایش ده چې کله اول نه اختلافي روانې دي سماع معتاد اول اختلافي روانه ده اوس ته په دې یو بل ویلي مشرک کوي بل ویلي کافر کوي ته چا اجازه ترې کړې ده قرآن خو دغسې نه وي
نو دغه مسایل چې کوم دي الله تعالی فرمایي چې دا مسایل نه یي او دا یي چې تا ټول یو دین ده نو ته ویلې چې مجاهد پسې خبره کوي یا تبلیغي پسې خبرې کوي یا صوفي پسې خبرې کوي یا مدرس پسې خبرې کوي دا ټول دین د خپل باطل چې څوک د خبرې کوي کنه دا بدینه ده دا بدینه ده دا بدینی کوي دا موږ کې اختلاف راولي دین کارونه ټول کوي خو داسې انداز ما پیش کوي چې په هغې انداز کې تاسو خلق افتراق راولئ ټول خلک توحید قایل دي خو توحید داسې ما بیانوه چې وایي چې د باباګان څنګه خال ده بیا سندرې شروع کړي دا خدای شکر توحید خود توحید نه وي که نه کوي توحید دا چې الله رب العالمین جل جلاله غوښتل د خال ته وایي چې الله نه غواړئ الله حاجتونه پوره کونې ده نو چې کوم چا ته دین میلاو شوی دغه پسې خبرې ویلې کوي توحید باندې ټول متفق دي خو بس چې صرف د خپلې خولې لاندې سمبال یې کوي چا پسې خبرې نه کوي امت جوړ ده که جوړ نه ده تپوس نه کوم دا یې اصولي خبرې دي دویم د نبي کریم صلی الله علیه وسلم محبت د صحابه کرامو محبت د الله د دوستانو محبت دا خو د قرآن مجید د خپله ثابت ده هېڅوک انکار نه کوي خو که څوک وایي چې نه چې ته په کابر باندې طواف نه کوې نو ته څه شی ته خو لکه ګستاخ شوې اوس دا د محبت په پردې کې د شرکي افعالو یا د شرکي عقایدو ترویج کوي پلوي وي نو موږ دا ته وایو چې محبت چې څومره په خپل حدودو کې پکار ده هغومره کوه ډېر محبت کوه نبی کریم صلی الله محبت شرط ایمان ده شرط ایمان ده جزء ایمان ده صحابه کرامو محبت د ایمان حصه ده ځکه چې صحابه کرام نه مني یا هغوی پسې جاړې کوي د قرآن بیا نه مني خو داسې نه ده چې د محبت په پردې کې یا صحابه کرام باندې لعن طعن کوي یا په اهل بیت باندې لعن طعن کوي څنګه نه کوي نمای وخولي بل باندې کوي د خپل پیر په محبت کې بل پیر باندې الزام لګای د خپل د الله رب العالمین جل جلاله د نبی کریم محبت کې خلق شرک باندې اخته کوي په شرک موږ ټول متفق یو شرک نه کوو نه به کوو په محبت متفق چې کوو ګستاخي به نه کوو نو ما ګستاخي کوي ما شرکي افعال کوي ما شرکي بل تحقیق کوي تحقیق وخت نشته خو که څوک وایي چې د چې کوم تحقیق ما کړی دا د الله کتاب ده دا ځان د پیغمبر جوړوي که نه جوړوي بل ته خو چې ته مشرک یې ځکه چې ما قرآن پلو کړی ده چې زه څنګه د قرآن ترجمه کوم که داسې یې معنی خو ته څه شی ته موحد یې که بیا زه چې کومه ترجمه کوم که د ما ترجمه ته نه منې بیا ته څه شی مشرک یې مطلب دا شو چې د دې تفسیر حق بیان حق چې کوم دا چې کوم یقیني بیان دغه چا کړی ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم مطلب دا ده چې د قرآن مجید نه چې کومه خبره د ما رایې ده د ما رایې د چا رایې ده د خدای رایې ده نو ته خپل ځان خدای سره ویلې شریکوي کوي که نه کوي اشتیا اختلاف کېدلی شي نو تحقیق کوه خو د خپلې رایې ته د خدای رایې د خدای په حکم مه یې خبره پوه شوئ تحقیق کوه خو په تحقیق خپل تحقیق ته د الله رب العالمین د مرضیاتو نه مه ورکوه وایه چې ما ته داسې معلومېږي چې دې خبرې دا مطلب څلورمه خبره د الله رب العالمین جل جلاله چې کوم دین شعبې دي یا دین کارونه دي دا خپله کې په تقبلي انداز باندې ما پیش کوه چې زه اوس وایم چې دا مفتي صاحب ښه دا ښه نه ده جګړه یې جوړه که جوړه نه کړه ښه خپله دا ښه سړه ده خو د بل ښه ده که نه نو دا ټول د الله احکامات دي د الله تعالی دین امور دي نو د خپله کې داسې موږ نه چې ماج ته کوه چې خپله کې د خپل کور داسې پیش کوي
چې د نور کارونو زړونه کې خلک سپکه وغورځوي که د تا د واجې نه د تا د عمل د واجې نه د تا د خبرو واجې نه د دین خلکو د دین کارونو خلکو زړونو کې تحقیر پرېوتو حقارت پرېوتو سپکوالی کې پرېوتو ته د الله تعالی دین خادم یې قطعا نه دروغجن یې دروغ یې د قرآن نه انکار کوي د قرآن کې جهاد راغلی ده په جهاد کې تبلیغ راغلی ده په دې کې لمونځ شته ده په دې کې روژه شته ده په دې کې ذکر شته ده دا ټول د الله رب العالمین احکامات دي ها څوک خطايي کوي صوفي خطا کوي بله که چې دا صوفي دا خطا خبره مه کوه زه به خطا کوم ورته وایه چې خطا مه کوه مجاهد به خطا کوي مسایل نه به غلط روان وي ته به ورته چې د مسایل نه غلط مه څه داسې دی چې مجاهد بدنام نه کړي کسه هذا کې موږ درته طالبان دي په افغانستان کې دا بدنام نه کړي کسه دا به حق دا به تیا یو بلته مجاهد به ته چې دا مو دا تکلیف ده دا ضرورت مو ته بل ته خپل کې خبره غړوي خو هغه په منبر باندې نه چې خطايي وي بلګه پټه وي چې دا مکه ولا غلط خبري مکه ولا غلط کار مکه تبلیغي غلطه خبره وکړه په منبر باندې صدا حال د کله داسې خبرې وکړي سره حیوان پوه شي سی ویل بلګه په توجه خبره بیا ونه کې او دې خوښ مش نه څه کوي پوهېږه بیا به نه کوي خلکو مخکې مه سپکوه صوفي غلطه کوي صفیانو کې کله کله داسې وي چې هغه مولوي نه داسې هم داسې خبرې نه راو د خولې نه وباسي چې هغه سره بل پل رابوځي پوهېږه چې واده مه کوه خو دا زموږ خپله کې د افهام و تفهیم خبرې دي په دې کې پلټې بازي نه ده پکار نو خپل کار د تقبلي ازاس کې ما بره کوي تبلیغ موږ خپل ده جهاد موږ خپل ده مدرسه موږ خپله ده د لمونځ هغه چې کوم د تزکیې نظام دی موږ خپل ده دا ټول دي موږ خپل دي پردار کې نشته لکه څنګه زه دي د لاس خپل لاس حفاظت کوم دغه لاس حفاظت کوم که نه کوم نو دواړه یې مولسونه دي د لاس ته داسې مه یې چې زه چې نو نیول به څوک کوي سترګې ته یې چې که زه نو کتل به څوک کوي که پښاوې ته یې چې زه چې نو تلل به څوک کوي خپله کې بدن کې جګړه راغله د سترګو ضرورت په لسونو نه پوره کېږي د لسونو ضرورت په سترګو نه پوره کېږي د پښو ضرورت په لسونو نه پوره کېږي د سر او دماغ او د غږونو ضرورت دا په سترګو نه پیدا کېږي درنګ ته دا ټول د موږ ضروري کورونه دي ضروري مسایل دي د یو ضرورت په بل نه پوره کېږي موږ ته پکار ده چې دا ټول د موږ خپل وګڼو د دین داسې وګڼو لکه موږ یو وجود ده د وجود کې لکه څنګه زه د هر شي حفاظت کوم سترګو حفاظت کوم د غږونو حفاظت کوم د لاسونو حفاظت کوم درنګ ته زه د دین د هر امر د هر حکم د هر کار حفاظت کوم او بل دا ده چې د هر مسلمان حفاظت کوم د هر مسلمان حفاظت کوم محترم اوس په دعا کوو دعا کې چې کوم څوک دعا کوي د خلکو دعا بیماران نه ایلي هغو ته به دعا کوي او دا کې داسې دعا څوک وکړي که نه د امین چې کوم دا که نه ټول په یایو ته به د دې خبرې ځکه زه خصوصا چې دعا مطلب دا ده چې ستا دعا وکړي امین وکړي موږ ترس باید ډېر وړي که غم ده لږ اوبه راکړه دې ځکه تاسو زه پوهیږم چې د کله کله چې ته خپله دعا وکړه څوک دعا ورته وکړه دا دومره خبره نه ده زموږ د جیل نکاح خدای وبښکي تاسو به کتلی مفتي صاحب یې وارځه لمونځ وکړو استسقا دعا یې وکړه خدای باران وکړو نو یو المسایل ده دې نکاح به خدای دا ویاره چې الله رب العالمین جل جلاله دعا یې وکړه خدای به باران شروع کړو هغه المسایل ډېر پوه و دا خپله پوه سره خو کله کله یې ورسي وي خبرې ته فکر وشي چې نکاح به هغه خو ټول دوانې کولې خپل ځان ته درنوله خو نه کېدې خو د موږ امین په یاره د امین کار وکړو دغه ځکه دغسې نه ده دا خو امین کې چا الله کار ده نبي کریم صلی الله علیه وسلم درې دعاګانې غوښت جبریل علیه السلام فرشته ده درې دعاګانې غوښتې امین چا پکړو نبي کریم صاحب پکړو امین خپله دعا ده چې دا دعا کوي موږ به ټول امین بیایو چې څوک دعا کوي ځکه امین بیایو خدا دعا چې کوم دعا کوي او دا درخواست کوم
چې دا کې متوسط چټون راغلي بیماران دي ورکی یرکان مریضان دي ورکی بهالپور حافظانو حفاظت ته ورکی د افغانستان طالبانو حفاظت ته د پاکستاني مجاهدینو ټول ته حفاظت لپاره مجاهدین د حفاظت دا ده د خپل کې ملک کې چې د کوم خپل کې مذاکرات روان دي دا ته چې خدای دا کامیاب کی ټول مسلمانانو دي خپل کې خفادي خپل کې خدای ته خوشحال کی داس دا به ته د پاکستان حفاظت لپاره دا وکړي د پاکستان د ملک لپاره حفاظت وکړي چې د کوم خلک کوم شان دي چې پاکستان خرابول غواړي خدای ته خراب کړي دعوتون ته وکړي د الله رب العالمین د تاسو دعاګانې قبول کړي په خوشاله تاسو کنه د امین په خپل دعا ده د تاسو امین کې دومره زور ده چې تاسو امین وکړئ کنه د دومره جامع امین وکړئ ان شاء الله تاسو خدای خبر نه رات کوي استغفر الله استغفر